الرفع والتکمیل فی الجرح والتعدیل مولانا عبدالحی لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ 1304 کے وفات صفحہ نمبر 100 صدا 100 کے کم دے نہ دے بسم اللہ الرحمن الرحیم وفی شرح مختصر المنار لابن قطلبغا دا اصل کے دے فتح القدیر شاگرد دے قاسم بن قطلبغا زین الدین د ډېر تصانیف تی په فقہ کې په حدیث کې او د په تراجمو کې د تلمیذ صحابي دی لکه الزوم اللامع کې چې دغه ذکر کړی د وفات 879 کې دی او د نور افاضل معاصر شته غټ علماء او دارنګه زمون شیخ کوثری رحمه الله په ترجمه د اول کتاب منیت الالمعی کې فيما فات من تخریج الاحاديث الهدايه للزلعي کې ذکر کړی دا قطلبغا چې بضم القافی وسکون الطاء وضم اللام وضم الموحده دا ډېر لوی عالم لک اوس د باس کو لا يسمع الجرح في الراوي دی وی استماع بنی کی دی هغه جرح دی راوی بارکه الا مفسرا ها که تفسیر سروي استماع بکای کني دی هغه سماعت نه کی بما هو قادح دیم درشا دیم خبر جرح قادح هم وی قطعا لګی عیب لګی کوس یو جرح داسې چې عیب نشي لګولې ناغه دغه نشي وفي شرح المنار لابن ملک او دارنګ په شرح منال کې د ابن ملک قال بعض العلماء ویل دي التان المبهم يكون جرحنا توان مبهم چې دی اغا يكون جرحا اغا جرح دا ولی لان التعديل المطلق مقبول ځکه دلیل دا دی چې تعدیل مطلق مقبول دی نو تان مبهم هم چې دی جرح دا فقط الجرح دق رنگ جرح دا یعنی چې جارح کلا جرح وکیلک او دارنګ قلنا منگوی چې اسباب التعدیل غیر منضبطه اسباب د تعدیل چې هغه منضبط نه دي ور جرح لیس کذالک او جرح هم دق رنگ دلق وفي الامتاع باحکام السماع دا یو کتاب دی دې کې د ذکر کوي د دې مؤلف جعفر بن ثعلب الدوفی دی الشافعی دی نسبت ادفتا او دارنګ دا ډېر لوی عالم دی او دا کتاب ډېر د اهمیت حامل دی د ادیب او شاعر او ذکی او لکه او د اصل کې زیات علم د ابن دقیق العید ناغسته دی او ډېر کتابونه د تصنیف کړي دي لکه او دارنګ چې د په طبقات شافعیو کې د مستقل ذکر کړ دی لکه نو وس امتاع باحکام السماع ومن ذلك قولهم او دغه نه د علماء قول دي چې فلان ضعیف علماء سوي چې فلان کې ضعیف دي ولا يبينون وجه الضعف او ضعف وجه نه بیانې وي ضعیف ته دقه سي مطلقاً جرح کوي نو فهو جرح مطلق دي ته جرح مطلق وي وفي خلاف وتفصيل او بده کې خلاف هم دی او تفصیل دی ذکرنا فی الاصول چې هغه په اصول کې ذکر کړی والاولا غره خبره ده الله يقبل چې داس قسم جرح به قبول نشي من متأخري المحدثين متأخر محدثین ولی لن يجرحون بما لا يكون جرحا ځکه متأخرین خو جرح کوي په هغه څه چې هغه جرح نه ده ومن ذلك قول او دق وجه قول دی فلان سيء الحفظ فلانی حافظه خراب ده وليس بالحافظ یا حافظ نه نو لا يكون جرحا مطلقا دا جرح مطلق نه ده بل ينظر الى حال المحدث والحديث حال محدث ته او د حدیث ته بګوري لك نو دا خبره اخر ته ورته بل خبره وفي التحقيق شرح منتخب الخصامي منتخب خصامي د شرح کې چې تحقیق کتاب دی هغه ان تعنت تعنا مبهما کتان کون کې تان مبهم کو لا يقبل قبول بنوي کذا لا يقبل في شهادت لکه څنګه شهادت کې قبول نه کیږي وکذا دارنګ اذا كان مفسرا بامر مجتهد فيه ها جرح دا تان هو مفسر دی لیکن بامر مجتهد فيه په داسې امر سره چې هغه اجتهاد شوی دی وکذا اذا كان مفسرا یا مفسر بما يوجب الجرح بالاتفاق چې هغه جرح واجب بالاتفاق لكن التان معروف بالتعصب لیکن تان کون کې معروف ته پس سره مشهور دی په تعصب سره یا متهم دی پاره باندې نو لہذا داسې قسم عالم بیا جرح معتبر نه ده ځکه متعصب دی متهم دی او په تبیین شرح منتخب خصامی کې ودا دی شرح ده ان کان الانکار من ائمه الحديث کدا انکار د ائمه حدیث نو
غټ علماء نو فلا يخلو خالي اما يكون الانكار والتان مبهما. اوس تفصیل دی یا به انکار او تان به مبهم وي بان قال چې داسې وي چې مطعون او مجروح، چې دا پلان کې مطعون دی تان په لګېدل دی یا مجروح دی، او مفسرا یعنی مبهما او یا مفسر بیان کان مبهما که مبهمین فلا يكون مقبول بیا مقبول نوي. وفي التوضیح شرع تنکیح شرع چې کوم توضیح ده کنه هغه فین کان تا مجملا که تان مجمل وي نو لا يقبل قبول بني وي، اكو مفسر وي نو ګوره اوسه فإن فسر بما هو جرح که دغه تفسیر پاس چې جرح ده شرعاً متفق علیه ده. والتان من اهل النصیحت تان کونکې د اهل نصیحت وال نه دی، لا من اهل العداوت والعصبیت هغه د عداوت او د عصبیت والا نه دی، نو یکون جرحا دا به جرح وي. والا اکه اهل نصیحت والا نه دی مطلب د اهل عداوت عصبیت وال دی نو فلا بیا نه دی، بیا هغه نه دی. اوس په دې به اتفاق وکړو ورپسې به انشاءالله